اسلام آباد ہائی کورٹ چیف جسٹس اطہر احمد اللہ د پی ٹی وی چیئرمین نےنعیم بخاری د کار کولونه منې کړه ده عدالت ریمارکس ورکړې دي چې نےنعیم بخاری تقرری د سپریم کورٹ فیصله خلاف ده ویل شي ودی چې سپریم کورٹ فیصله په ریکارڈ موجود نےنعیم بخاری ته د عمر رعایت چا ورکړې عدالت وفاقی کابینه ته د نوې سمری دوباره لیږلو حکم جاری کړی ده نور تفصیلات معلومو د خپل همکار الله نور وزیر نه جی الله نور وزیر تفصیلات راکې په دیړه جی بالکل نور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیئرمین پی ٹی وی نےنعیم بخاری تعینات خلاف چکم درخواست اور پاغا بندن باقاعدہ سماعت ہو سو اسلام آباد ہائی کورٹ چیف جسٹس اطہر احمد اللہ دا کیس سماعت ہوکڑو بدے موقع بندے عدالت باقاعدہ چکم حکم و نےنعیم بخاری پہاکلا آگے دکات نہ ودرولو باقاعدہ حکم یہاں ورکو نےنعیم بخاری چکم بطور چیئرمین پی ٹی وی کار کو فو پی ٹی وی کے آگاہ یہ دکار نہ ودرولے دے او په دې حق باندې کوم چیئرمین پی ټی وی د خپل اختیاراتو ناجایز فائدہ اخیسته و ایم ڈی پی ٹی وی د خپل کار نه منع کړو نو په هغه وجه باندې باقاعده درخواست جمع شوه او نن چې کوم نےنعیم بخاری غیر قانوني کار باندې باقاعده هغه هم عدالت حکم ورکړی دی چې هغه دې هم عدالت او کابینه ته ولېږلی شي او د دې حکومت تعیناتی ده هغه دې دوباره چې کومه سمری ده هغه حکم یې هم ورکړی دی چې بدلی ده باقاعده دوباره په وفاقي کابینه کې غور وکړی شي اور دین علاوہ چکم نن باقاعدہ سپریم کورٹ ججمنٹ بغیر ویلونا علاوہ چکم سمری لگی لشتوے و پاگے بندے ہم چیف جس اتر من اللہ اخفال ریمات کے ویلی چھے قانون دا تولو لپارا یو دے اور پا دے معاملہ دے وفاقی کابینہ غور اوکری اور وفاقی کابینہ تا دا دے دا معاملہ ولی گلی شی اور پا دا معاملہ بندے چکم وفاقی کابینہ دا اور روان چکم اجلاس دے پاگا کے بعد امکان دے چھے پیش کلی شی اور دین علاوہ چکم سماعت آگا ہم دا دو ہفتو لپارا ملتوی کړی شوی دی نےنعیم بخاری چې کوم پی ٹی وی چیئرمین تعینات کړی شوی وو هغه به اوس په قاعده چې کوم عدالت حکم دی چې هغه به کار نه کوي جی صحیح ډېره مننه الله نور وزیر تفصیلاتو لپاره